سلامونه دوستانو، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل بټن ووهئ او ویډیو تر پایه وګورئ. السلام علیکم دوستانو، چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل بټن ووهئ، ویډیو تر پایه وګورئ. څنګه کولی شو چې پرې انرژي له لوډ سپیکر څخه لاسته راوړو. دا لسپیکر د پلازما لسپیکر دی یا د LCD لسپیکر دی چې دا خپل په ځان کې دغه بوک ځای لري، یعنې رباید دننه په د دغه روی البته د دغه کور چادري کور لاندې ده. دانه کنډکسر دی، وچ کنډکسر ورته وایي، دغه نمبر دی. څنګه کولی شو چې پرې انرژي جوړه کړو. ډېره اسانه طریقه ده. درنو دوستانو، چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل بټن ووهئ او ویډیو تر پایه وګورئ.